بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو زیم تاسو قربان اسیر شیرازی تاسو تاسو د خوخه په پروګرام نظارې د سواد کې هر کله ویمه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې سواد یو ډیر خوله او خاصه ځای دی او په پوره دنیا کې دی ته د ایشیا سویټزرلند هم ویل شي نو راځي چې موږ د خپل مرګور نه یو سوت پوسنو کو چې دوی د مرغوزار په حواله سره او د دې د خوله په حواله سره سویل غواړي ګرانو قدرمنو په دې ټایم کې تاسو په وایټ پیلس مرغزر کې موجود یې د دې په حواله سره به تاسو سویل غواړی اول په سر خو زه د پښتو ټي وي ته هرکلی وایم او دلته موږ راغلي یو د سوات د وایټ پیلس لپاره نو سوات وایټ پیلس ډېر ښایسته ځای دی ډېر ښکلی ځای دی دا زموږ د سوات په ښکلا کې یو ځای راځي او ډېر زیات ښایسته ځای دی کتونکو دا یو بل ملګری دی د ده نه تپوس کوو چې دی د مرغزر د ښکلا په باره کې سویل غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه الله خیر جی خیر جی تاسو نوم تمانو حسن دی جی سیدو شریف سره تعلق ساتم جی تاسو په دمر غزار د خپل مبارک سو الواړی جی مر غزار خپل خو هر ځکه مشهور ده څنګه چې زموږ د سواد سیمه په دنیا کې ټوله مشهور ده نو بیا پاغه کې د سیدو شریف یعنی د سواد دارو الخلافه چې کومې ساګي بیا پاغه کې د مر غزار خاص یو جدا اړخ لري دی وجنا کله چې هم سیلانیان راشي نو دلته کې مرغزار د چرشه د غوز له باغ باغ شي څنګه چې د دین نوم مرغزار دی دغه شانتي د هر یو سیلانیز له تدیر سکون ملاو شي دلته او غو پخپل خایس کې پخپل غشاله کې د مرغزار په خایس کې ډیر اضافه کون کی دي ځې ملګرو چې موږ د خپل ملګرو سره ملاو شو چې دوی د مرغزار په باره کې سوي چې دوی ته خوند واغستو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لرو خی تاسو نوم اسحاق زبیر او د کوم ځای سره تاسو ساتي منګوري عجیب بابا سره منګوري عجیب بابا سره خو تاسو دا ماته وایئ چې تاسو راغلي مرغزار ته کنه او جی سواد خو جو تاسو ته خپل تر چې ډیر خپل ځای دی او د ایشیا سویټزرلند ته مو ملشي نو تاسو د مرغزار په باره کې سوي مرغزار ډیر خپل ځای دی او ډیر پر امن دی او زیات تر تمنګوري شهر سمرا خلق چي دي از زیات تر دې سټ ته چکر لره جي السلام علیکم وعليكم السلام تاسو نوم سر رحمت علي رحمت علي صاحب د کوم ځای سره تاسو ساتي موږ د منګوري لند کې سره منګوري لند کې سره خاطر ته وای زمون دی روخو د مرغزار ډیر لکه خپل تعریف کو چې لکه ډیر خپل ځای دی شنه شنه بوټي دی پکې تاسو دې په باره کې سوال غواړي جی بالکل مرغزار ډیر خسته ځای دی او بلدا چې راخه امن ځای دی ونی بوټر سره او دا پخله تاسو زما خل پخپل ګزان لوګو او جی تا دی لکان غوخه مخره غستو سخان پروګرام کړه ګرانو کتونکو د دې بل برګر نه تاسو کو چې د مرغزار د خپل په باره کې څه ویل غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم دی عمران خان عمران د مرغزار د خپل په باره کې څه ویل غواړي
د مرغزار خو بس خسته دی او د هر دین او د چکرو مکرو داخله کرځي او دره خوشاله دی دل سړی راشي ټیم پاس کی خپه خوشاله باندې بیا خپه قلال باندې روخه شي زمانم شیر بادر دی او د اسلام پور سیدون کې ما او مرغزار ترالو مون خو دغه یو جمی ورځي جو مونږی چرشه مرغزار تلاو شو ملمانه براغلی او بل دا مونږ ته نزدیم دی کنه رانو کتن کو د پختون سټیو په شیشه باندې تاسو وکتی نظارې د مرغزار امید لرم چې تاسو باندې زیات خوښ شوی او آینده پروګرام کې به مونږ تاسو ته د سوات نورې نظارې خایو تر هغه پورې خپل قربان ناصر شیرازی لا د کیمرامین امجد ساگر سره اجازه ترا کوي په خوده مسپارم د الله پامان.